روایتی لوبه د یو سیمې د روایتو او کلتور امین وي او چې په کومو علاقو اوسیدونکي د خپل روایتو او کلتور سره مینه لري هغوی تر ابده د خلکو په زړونو او فکرونو کې ژوند دی. همدغه رنګ د بونیر سیمه په هر لحاظ سره په روایتو او کلتوري نښو ماړه سیمه ده او ځایي خلک د هر قسم کلیوالو لوبو سره مینه لري. هم په دې وجه د محکمې ثقافت خیبر پښتونخوا او د اے آر ډی په مرسته باندې د زیم پښتونخوا پروګرام د سوري لاندې په بونیر امبیله کې د روایتي لوبو یعنی کبډې یو ټورنمنټ انعقاد وکړی شو چې فائنل لوبه کې د امبیلې ټیم مسکیپور ټیم ته په 8 پوینټ سره ماتې ورکړه. لوبه ګټل نه وروسته موجوده کتونکو او د لوبي لوبغاړو د ډول پتا باندې روایتي رقص وکړو. د دې ټورنمنټ د فائنل لوبي مشر ملما ناظم شیرولی خانو په دې موقع ناظم شیرولی خان، امیر زیب، گل واحد، نصیب زاده نسیم او محمد دوا خان جانان لوبغاړو ته ټراپیانې او انعامونه ورکړو. په دې تقریب کې د اے آر ډی او پروګرام مینیجر محمد دوا خان د دې لوبو په حواله په خپلو خبرو کې وی چې د محکمې ثقافت او اے آر ډی او پروجیکټ دا قسمه خلې ځلې به په علاقه کې د روایتي لوبو د ترقې لپاره ډیر اهم کردار ادا کړي. په دې موقع ناظم شیرولی خان هم د لوبو د پرمختګ لپاره د حکومت په کارکردګۍ رڼا واچوله. یاد دی وی چې د دې پروګرام د سوري لاندې په ټول بونیر کې د یو شمیر علاقائی او روایتي لوبو ټورنمنټونه وخت په وخت جوړیږي کوم سره چې با د لوبو ته دوام ملو شي. د رپورټر عمران بونیری سره جبران بونیری، ریډیو بونیر او بونیر نیوز، امبیلا بونیر.